تاوده خوله سیزي تلوار چرته ورکې ګزاره کوه ګزار چرته ورکې چې څوک ځان در رسولی شي درځي به وخت نازک دی انتظار چرته ورکې سترګې راوورېدې زړونه مات شو لکه بنګړي د چا لوزونه مات شو د شرابیانو مرابیانو جنګو څه ګیلاسونه میلاسونه مات شو دا لیونی هلک راوګرځوئ د جینکو پسې سټونه مات شو خوب یې د خندا سره تړلی دی ژوند یې د رڼا سره تړلی دی تشو دعاګانو ته کار مه وایه درد یې د دوا سره تړلی دی خیر ترې د جوماته بهر مه غواړه شر یې د ملا سره تړلی او نور که مې څه یاد شو داسې یې وخاندل چې موږ ته یې لانجې جوړې کړې او داسې خفه لاړو د ورځو نه یې شپې جوړې کړې داسې یې وخاندل چې موږ ته یې لانجې جوړې کړې او داسې خفه لاړو د ورځو نه یې شپې جوړې کړې داسې خبرې یې کولې چې ماین یې کړم داسې یې پرېښودم د خلکو یې راته خولې جوړې کړې ډېر ښه دی یار ډېر ښه داسې خبرې یې کولې چې ماین یې کړم او داسې یې پرېښودم د خلکو یې راته خولې جوړې کړې او دومره هوښیارو چې په سینې تږی تږی بوتلم دومره هوښیارو چې په سینې تږی تږی بوتلم او دومره ساده وم چې ځان ته مې کیسې جوړې کړې خواته مې کېناست راته وي منیر نه ته مې خوښې خواته مې کېناست راته وي منیر نه ته مې خوښې بیا خبر نه شوم چې ولې فاصلې جوړې کړې ډېر ښه دی یار ډېر ښه دی یار ډېر ښه یار او د خپل زړګي خاطر مې کو جانان مې نه خفه کو د خپل زړګي خاطر مې کو جانان مې نه خفه کو د جنگ خبرې وې خو ما ترې نه ګیلې جوړې کړې ډېر ناس د بېننګو سره څنګ کې نه یم ناس د بېننګو سره څنګ کې نه یم ناس د بېننګو سره څنګ کې نه یم او تر اوسه رنګ د چا په رنګ کې نه یم د بېننګۍ الزام راپورې نه کې مړ په سنګر یم په پالنګ کې نه یم د ګران خبره لاسې هم نه نیسم که څوک مې وجني خو په جنګ کې نه یم ډېر ښه یاره ډېر ښه دی یار د ګران خبره لاسې هم نه نیسم که څوک مې وجني خو په جنګ کې نه یم ډېر ښه دی یاره ډېر ښه یار جنګ له زه خو دا ځلې د سترګو جنګ لاسو کې سرونه راواخلم جنگ لزو خو دا ځلې د سترګو جنگ لاسو کې سرونه راواخلی او سر ساقي د بل بوتله لرې که خپل خپل ګیلاسونه راواخلی جنگ لزو خو دا ځلې د سترګو جنگ لاسو کې سرونه راواخلی سر ساقي د بل بوتله لرې که خپل خپل ګیلاسونه راواخلی یاد خو ما ته دوره دي چې د ساره پورې بلیږي یم زاړه به تاسو به اورېدلی وای چې په یو تیلي سیزل شي په دنیا به اعتبار نه کوي انسان یم لالچي یم په ما به اعتبار نه کوي د دې خلکو په زړونو درته ښې پولۍ ولاړې د دې خلکو په مخامخ خندا به اعتبار نه کوي د غر عمره وجوده د یو موټي خاورې جوړې د سا سره اکثر وزي په سا به اعتبار نه کوي قشیرونه به درته ووایم چې سترګې که ښکته راځه ای ملامته راځه بې جرګې بې مرکې بې سوال مینه ته راځه که چا قبول نه کړې نو په زړه پته راځه ښه وایي چې نورې تبصرې دې په جمال نه کوم بس دی د غنټول په زنه خال نه کوم ما د مینې ته به ځکه نه پرېږدي زه چرې دارو نه خورم پال نه کوم ګلې مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور منځ کې دیوال نه کوم تا چې په واده د راتلو کړې ده څنګه به هرکلی د نوي کال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولوي زه به د جانان دپاره سوال نه کوم ویلې دا منیر لیونی شوی دی زه چاله ګلونه په رومال ښه وایي چې نن جوړې بیا مال کې زما د زړه پر هر له راوړي نن جوړې بیا مال کې زما د زړه پر هر له راوړي
پڼ د غمونو جانان تل زمونږ سر له راوړي وارخطا نه یم هغه دومره بې وادې خو نه دی جانان چې هر ځای وي دیدن به مازدیګر له راوړي په دماکه کې د یو مړ ورور خور په دې تمه ده چې ملالا راځي نکریزې به اختر له راوړي او نور شعرونه نه پکې هېرېږي خو دغه به درته ووایم چې درد په پرهرونو کې تنګ شوی دی خلک په ښارونو کې تنګ شوی دی درد په پرهرونو کې تنګ شوی دی خلک په ښارونو کې تنګ شوی دی چا مندر ګرجې ته زنځیر واچوه څوک په جوماتونو کې تنګ شوی دی یو کور کې اوسېږي خو چې دا ولې رور په خپلو ورونو کې تنګ شوی دی دغه سړی څومره بدنصیبه دی دی زمونږ په زړونو کې تنګ شوی دی لوی شوم منیره ستا د لاس بنګړی نور مې مړوندونو کې تنګ شوی دی اوس په مختار صاحب راشي ما ته به مور کله کله یو کیسه کوله هغه شي ها ما ته به کله کله مور یوه کیسه کوله او د قیسې سره به یې دا یوه ټپه کوله علمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم ټالی وهي ورانه وشي زه لا ماشوم وم زما ذهن پې کار نه کو خو د قیسې د اورېدو نه مې انکار نه کو قیسه دې سر وخوري قیسه مې اړو یاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوله د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده شوله چاوې نن بیا په پېښور کې د ماکه شوې ده چاوې نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې ده چاوې نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې ده د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بېوسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وژني هم تا وژني هم ځان وژني بس انسانان لیوني شوي انسانان وژني دا چې په غېږ کې د اسمان لمنو اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنکو ګلو ته لور نیولی ای بس دی ښار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي ما درې له کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی دا خو ډېر زاړه شعرونه دي چې د خټو ګټو کور وي هر دیوال په لوګو تور وي یو چینار پکې ولاړ وي د چنچڼو پکې شور وي زه رپېږم د یخنۍ نه تا بل کړی راته اور وي خویندې رونه رانه تاو وي بس قیسې د پلار او مور وي زموږ کلي کې نور څه دي لیونی خو لو لور وي بس چې امن وي یارانو نه د زر وي نه د زور وي خوشحالۍ به په ګډا وي لیونی غم به شمکور وي مینهناک خلک مې خوښ وي که سپین وي او که تور وي منیر نسکي خو چې وسکي پروت تمامه شپه نسکور وي څوک یې رایاد کړي نو زړګي له مې خفګان راولي څوک یې رایاد کړي نو زړګي له مې خفګان راولي او ریبار به چرته وي چې نه شپه خو جانان راولي دومره څوک راشي چې قیسې د محبت شروع کړي او دومره څوک راشي مړه سم پسې ارمان راولي هغه که ډېره مینه خو د بل سره کړې ده زه خو پښتون یم ماته ډېره کناره کړې ده هغه که ډېره مینه خو د بل سره کړې ده زه خو پښتون یم ماته ډېره کناره کړې ده تا له یې ګرانه د قسمت نه هم سیوا در کړې مونږ غریبانو خو ټول عمر ګزاره کړې ده تا له یې ګرانه د قسمت نه هم سیوا در کړې مونږ غریبانو خو ټول عمر ګزاره کړې ده خپل ورځ جاړم په هیڅ چا هم ناسوده نه یم ستا به بنده یم که پتا مې یو ذره کړې ده